بسم الله الرحمن الرحیم د نن ورځې د درس په پروګرام کې هغه درمل مطالعه کیږي چې د ډایریا یا اسهال په تداوي کې استعمالیږي. ډایریا یا اسهال د مړینې او معیوبیت یو ډېر غټ لامل جوړوي، خصوصا په ډیولاپینګ هیوادونو کې، یعنې هغه هیوادونه چې مخ پر وده باندې دي. تقریبا هر کال 1.5 میلیون کیسې رامنځته کیږي او دغه مړینه چې په دې لکه بله رامنځته کیږي، زیاته مړینه په انډر 5 کې، یا هغه ماشومان چې عمر تر 50 کالو کم وي په هغو کې زیاته ده. او تقریبا دغه مړینه، انډر 5 مړینه، د 1.5 میلیون څخه تر 2.5 میلیونو پورې کیسونه جوړوي. WHO ډایریا داسې تعریف کړی ده چې درې یا تر درې زیات لوز یا واټری سټول په 24 ساعتونو کې عبارت له ډایریا څخه دي. یعنې که چیرې یو ماشوم یا یو شخص په 24 ساعتونو کې درې یا تر درې زیات لوز، یعنې سست او اوبلن غایته مواد ولري، دې ته موږ تاسې ډایریا وایو. خپله ډایریا به دوه ډوله کلاسیفای کیږي چې تاسې ممکن په سیمیولوژي کې مطالعه کړي، چې یو اکیوټ ډایریا ده، بل کرونیک. هغه ډایریا چې تر 14 ورځو څخه کم وي هغه ته موږ تاسې اکیوټ ډایریا وایو، ولې هغه ډایریا چې تر 2 هفتو یا 14 ورځو زیات وي هغه ته کرونیک ډایریا وایو. د اسباب په اساس باندې ډایریا 4 عمده ډولونه لري. یو سیکریټری ډایریا ده، بل اوزموټیک ډایریا ده، بل انفلمیټری ډایریا ده، او بل هغه ډایریا ده چې په هغه کې د کولمو حرکاتو تغیر کړی وي. که تاسې خپله سیمیولوژي در په یاد کړئ، د هغه له مخې باید تاسې دغه ډایریاوې یو له بل څخه جلا کړئ. بیا هم داسې یو لنډه یادونه ورته کوو. معمولا په انفلمیټری ډایریا کې یو انتان مداخله کړي، د دې سره په څنګ کې مریض سیستمیک اراز لري، تبه لري، او حتی کیدای سي بلډ ډایریا ولري. نو انفلمیټری ډایریا کې معمولا تبه په زیاتو کیسونو کې تبه موجود وي. بل دوه شی چې دي، سیکریټری ډایریا او اوزموټیک ډایریا. اوزموټیک ډایریا د یو شمیر غذایي موادو یا د یو شمیر موادو د خوړلو له کبله زیاتیږي، خصوصا د لکټولوز. که چیرې څوک لکټیز انزایم ونه بخشي، لکټوز، که چیرې څوک لکټیز انزایم ونه لري، بیا دا شخص کې اوزموټیک ډایریا رامنځته کیږي. سیکریټری ډایریا په دغه ناروغي کې بیا یا په دغه شکل کې د ډایریا بیا سیکریشنونه زیات وي، خپله کولمو امراض موجود وي چې د هغه له کبله سیکریشنز زیات وي. کله چې موږ تاسې دا دوه سره جلا کوو، له مریض څخه پوښتنه کوو، مریض خپله دا یادونه کوي، کله چې ځینې غذایي مواد خورم ډایریا مې زیاتیږي، دا اوزموټیک ده، ولې سیکریټری بیا په غذا پرې اړه نه لري. او هغه شکل چې بیا په هغه کې د کولمو حرکات تغیر کړي، په دې کې معمولا مریض یو بله سیستمیک ناروغي لري ورسره په څنګ کې. باید بشپړ تاریخچه واخیستل سي چې دې سره په څنګ کې مریض یا کیدای سي د کولمو جراحي عملیاتونه ترسره کړي وي، او یا هم یو بله سیستمیک ناروغي ولري. د ډایریا د منیجمنت یا تداوي اساسات چې دي، هغه باید اول هغه انډرلاین کاز تداوي سي چې ولې ډایریا موجوده ده. بل باید فلوئید ډیپلیشن، کم د مایاتو کمښت رامنځته سوی دي، باید مایات ورکول سي. شاک باید تداوي سي، او که چیرې الکترولایت امبالانس موجود وي یا اسیدوزیس موجود وي هغه باید تداوي سي. همدغه ماشومانو ته باید غذا ورکول سي، یعنی غذایي رژیم باید دوامداره وساتل سي، او بالاخره ډرګ تراپي درمل. په دواو کې موږ ته سي سپیسیفیک انټي مایکروبیل، د میکروب ضد درمل وایو، چې مختلف انټي بیوټیک او همدارنګه د امیب لپاره هم کېدای سي مختلف درمل استعمال کړو چې وروسته بیا راځي. پروبایوټیکس دا کله چې موږ مریض ته ورکړو نارمل پلورا تقویه کوي.
او همدارنګ دریمه کټګوري چې دي نان سپیسیفیک انټی ډایریل ډرګز دي، غیر وسپی د اسهال ضد درمل دي چې دغه هر ګروپ جلا جلا مطالعه کوو. اول ریهایډریشن تراپی، مخکې مو هم وویل چې د ډایریا په زیاتو پیښو کې موږ کولی شو یوازې چې د مریض مایات پوره کړو یا ریهایډری کړو، دا ممکن یوازې کفایت وکړي. دغه ریهایډریشن موږ اورل کولی شو او آی وی. دغه فصل کې موږ تاسې اورل استعمالو، اورل او یادونه کوو او بخښي. وروسته بیا موږ تاسې آی وی مایات په ترتیب سره مطالعه کوو چې کوم ډولونه لري، کوم شکلونه لري، هغه به بیا وروسته وویل سي. آی وی ریهایډریشن هغه مریضانو ته کوو چې سویر فلوئید لاس ولري یا د بدن وزن یې تر 10% زیات کم شوی په دغه ډایریا څخه چې کله رامنځته شوي، او یا هم نشي کولی چې اورل مایات واخلي لکه استفراکات لري، ډیر ضعیف وي یا کوما ته نږدې حالت کې موجود وي. اورل ریهایډریشن په هغه مریضانو کې چې یا مایل ډیهایډریشن ولري او یا ماډریټ ډیهایډریشن ولري، په دوی کې د تداوي اساسي رکن جوړوي. په اورل ریهایډریشن کې موږ تاسې کولی شو د پخواني میتد څخه او آر ایس د هغه څخه استفاده وکړو، او یا هم او آر ټي اورل ریهایډریشن تراپي. دا دواړه فرقونه لري. او آر ایس چې دی د هغه اوزمولریټي چې دی 310 ملي اوزموله ده، او د او آر ټي ده چې د هغه 245 ملي اوزموله پر لیټل ده. په زیاتو هیوادونو کې اوس د او آر ایس ځای او آر ټي نیولی دی. او آر ټي چې د هغه ښه موثریت یې په څېړنو کې نظر او آر ایس ته زیات دغه او آر ټي موثریت په زیات شمېر څېړنو کې نظر او آر ایس ته زیات ثابت شوی دی. نو په همدې خاطر هغه نوې فرمولا چې ډبلیو ایچ او د نیو او آر ایس یا او آر ټي دپاره ځانګړې کړې ده، هغه دغه مواد په دغو اندازو باندې لري. نو دا یو شمېر څېړنې په یو شمېر افریقایي هیوادونو، آسیایي هیوادونو کې لوی لوی څېړنې وې ترسره شولې. په هغو څېړنو کې معلوم شولې چې او آر ټي او همدارنګه زینک دا دواړه ډېر مؤثر دي، ډېر ښه کار کوي. دغه د او آر ټي اندازه چې څونه باید ماشوم ته ورکول سي، دا په مختلفو ګایډلاینو کې مختلف ډول باندې دي چې بیا تاسې په اتپالو کې دا په تفصیل سره مطالعه کوئ. په صورتي عموم سره باید دغه څومره چې دلته ډرایوینګ فورس موجود وي، څومره چې تقاضا د مایاتو لپاره وي، هغومره باید ماشومانو ته مایات ورکول سي. ځینې شیان بیا د خیره په اتپالو کې مطالعه کوئ چې بعضې اتپال کیدای سي کډنی فیلر یا سی ایچ ایف، هلته باید احتیاط وسي. معمولا او انفانټ ته 1 لیټر په 24 ساعته کې ورکول کیږي، چلډرن ته 1 لیټر په 8 څخه تر 24 ساعته کې ورکول کیږي، او لویانو ته بیا څومره چې دوی تقاضا لري مایاته، څومره چې دوی تنده وي، هغومره مایات ورکول کیږي. معمولا د 2 څخه تر 5 لیټره پورې په 24 ساعته کې لویانو ته ورکول کیږي. هغه څېړنې چې مخکې شوې وې هغو پیدا کړل و که چیرې موږ تاسې د او آر ټي سره یو ځای زینک هم ورکو، تر هغه ماشومان ته چې عمر یې تر 5 کاله کم وي، وایي دغه دواړه هم د ډایریا سیویریټي شدت راکموي، هم یې ډیوریشن راکموي. یوازې دا نه چې د دغه ډایریا ډیوریشن او سیویریټي راکموي، د ډایریا د ریکرنس څخه هم مخنیوی کوي د 2-3 میاشتو دپاره. نو موږ باید د او آر ټي سره په څنګ کې یو ځای زینک هم ورکو. زینک چې دی هغه ماشومان چې تر 6 میاشتې عمر لري 10 ملي ګرامه د ورځې ورکول کیږي، او هغه ماشومان چې د 6 میاشتو څخه تر 5 کالو پورې هغوی ته 6 شل ملي ګرام ورکول کیږي. او د دغه دوا اندازه یا دغه دوا ډوز چې دی 4 ورځو دپاره موږ مریض ته زینک هم ورکوو. انټي مایکروبیل چې دی د میکروب ضد دوا وي، دا په هغه ډایریا کې چې هلته انتان موجود وي لکه کمپایلو بکټر جیجینی، سلمونیلا، شجیلا، ارسینا انټریکولیټیکا، امیب، کولیسترایدم ډیپیسل، د لپاره مختلف انټی مایکروبیل موږ تاسې استعمالوو. مثلا پلوروکوینولون استعمالوو د زیاتو انتاناتو دپاره، د امیب دپاره میټرونیدازول استعمالوو. په دغه ډول باندې
موږ تاسې بیا د خیره دا انټي مایکروبیلز په نهم سیمستر کې په تفصیل سره مطالعه کیږي، یا هغه فارمکولوژیک چې هغه انټي مایکروبیلز وایي د هغو سره دا په تفصیل مطالعه کیږي، د کم انتان لپاره کم انټي بیوټیک، د کم امیب لپاره باید کم ډرګ ورکول سي. زیات وختونه په روټین پریکټیس کې هغه ناروغان چې سیویر ډایریا ولري او انفیکټیو ډایریا یې، موږ زیاتره وختونه دوی دواړو ته هم میترنیدازول ورکوو، هم سیپروفلوکساسین ورکوو دواړه. په دې خاطر چې موږ د مریض څخه سمپل اخلو بیا لابراتوار ته استو ممکن ډیر وخت ونیسي، خو په شروع کې کیدای سي یو ډوز د دواړو کمباین ورکړو. هغه هم ډاکټران ګورو چې په داسې حال کې کم زیات انتانات د اسهالاتو باعث کیږي، بیا د هغه مطابق دوا ورکول کیږي. اوس راځو نان سپیسیفیک انټي ډایریل اجنټس وایو. دوی د مایلډ او ماډریټ اکیوټ ډایریا کې استعمالېدلی سي. ولې دوی چې زیات استعمالېږي په کرونیک ډایریا کې استعمالېږي، په سیویر اکیوټ ډایریا کې به دوی استعمال نه سي. خصوصا هغه مریضان چې هغه بلډ ډایریا ولري، فیور ولري، یا سیستمیک ټوکسیسټي ولري لکه سپټیسیمیا، لیکوسایټوزس، دغه حالت ولري، په دوی کې باید دغه نان سپیسیفیک انټي مایکروبیل تطبیق نسی، او بخښي نان سپیسیفیک انټي ډایریل باید تطبیق نسی. یعنی ستاسو باید زده یي په مایلډ ماډریټ اکیوټ ډایریا کې هم استعمالوئ. سو ولې دوی ښه دواوې چې دي په کرونیک ډایریاو کې ښه تاثیر کوي، خو هغه مریضان چې وینه ولري په سټول کې، یا تبه ولري، یا د سیستمیک ټوکسیسټي اراز ولایم ولري، په دوی کې باید دا تطبیق نسی. هغه درمل چې په دې ګروپ کې شامل دي انټي موټیلیټي حرکات رقمی لکه اوپیډ اګونیسټ، بل بسموت کمپاؤنډز، او بل بایل اسید بایندنګ رایزنز، او بل اوکتریوتاید. هغه چې انټي موټیلیټي اجنټس دي، یعنی د کولمو حرکات رقمی، هغه اوپیډ اګونیسټ دي. تاسو که د تیر سیمستر فارمکولوژي په یاد موږ وویل چې اوپیډ کولمو حرکات رامنځته کوي، کانسټیپیشن باعث کیږي. په دغه عضلاتو کې چې کرونیک ډایریا مریض ولري او تر ډیره ځایه علت هم معلوم نه سي، بیا کیدای سي موږ تاسې اوپیډ اګونیسټ استعمال کړو. دغه درمل موږ تاسې د اوپیډ په چپټرس کې په بشپړ ډول مطالعه کړله. د دې څخه یو شمیر کیدای سي بلډ برین بیریر کراس کړي، هماغسې د سی این ایس افیکټ لکه یوپوریا او سیډیشن دا رامنځته کړي. کومې دوایو چې موږ د اسهال لپاره استعمالوو، یو لوپرامایډ دی او بل ډایپینوکسیلیټ دی. دوی دواړه کنسټیپیټنګ افیکټ لري، قبضیت راوړونکی تاثیر لري. د تاثیر میکانیزم یې هم ډیر ساده دی. دوی د کولمو حرکات کموي. د کولمو حرکات چې کم سوله، په خپله ډایریا ورسره اصلاح کیږي. راځو اول ډایپینوکسیلیټ وایو. دی و مورفین ته ورته دی سټرکچر پاساس. ولې په سټنډرډ ډوز باندې انلجیزیا نه رامنځته کوي، او سی این ایس افیکټ چې دی هغه هم که چیرې په لوړ ډوز تطبیق سي، بیا د سی این ایس تاثیرات رامنځته کوي. که د زیات وخت لپاره تطبیق سي، دا هم اوپیډ ډیپینډنس رامنځته کوي. نو په دې خاطر موږ دغه ډایپینوکسیلیټ همیشه که تاسې وګورئ، یا زیات وختونه د اټروپین سره کمباین وي. اټروپین په خپله یو شمیر سایډ افیکټ لري، لکه د خولې وچوالی، سروالی، که تاسې ریډنس و هارټنس و ډراینس، دا د اټروپین جانبي عوارض په یاد دي. کله چې مریض دغه ډایپینوکسیلیټ استعمالوي، دغه مشکلات ته پیدا کیږي. په خپله دی کوشش کوي چې دغه دوا نور استعمال نه کړي، د ډایپینوکسیلیټ. دوی موږ هغه چا ته ورکوو، دوی نور سبب له منځه نه وړي. دوی یوازې سپټوماتیک ډایریا رقموي، د کولمو حرکات رقموي. په دغه ډول باندې ډایریا هم سره کمیږي، خو هغه ماشومانو ته ورکول کیږي چې هغه خلکو ته ورکول کیږي چې عمر یې تر شپږ کاله زیات دی. هغه خلک چې تر شپږ کاله عمر کم یا ماشومان، هغوی ته باید په هیڅ صورت ته ورنه کول سي، او پرګنینټ ښځو ته هم. جانبي عوارض هم شاید ستاسو ټولو زده وي، لکه ریسپایرټری ډپریشن، دا د اوپیډ د خاندان دواوې دي، پارالایټیک ایلیوس،
کانستیپیشن او ټوکسیک میگا کولون دا رامنځته کوي. دوه ټابلیټ هر شپږ ساعته وروسته، دا د کومه څه وګورو ته بازار کې ستاسو موټیل ډایفینوکسیلیټ ستا ورسره او اټروپین ورسره موجود دی. بل لوپرامایډ دی، دا سټرکچر چې دی مورفین ته ورته دی، انالجیزیا نه لري او ډېر ښه انټي موټیلیټي اجنټ دی. کولمو حرکات راکموي. د دې بله ګټه دا ده چې دا بلډ برین بیریر هم نه کراسي، هغه چې د سی این اس ایفیکټ زیات نه دی. او هغه ماشومانو ته ورکولی شو چې عمر یې تر څلور کالو زیات وي، ډایفینوکسیلیټ باید تر شپږو کالو عمر زیات وي. نورې پراپرټیانې چې دي هغه وه ډایفینوکسیلیټ ته، یعنې نورې ځانګړتیاوې چې دي هغه ډایفینوکسیلیټ ته ورته دي. د دې درمل ډوز چې دی څلور میلی ګرامه دی، وروسته بیا په شروع کې څلور میلی ګرامه دی اول ځل، وروسته چې مریض هر ځل موشن یا غایته مواد کوي دوه دوه میلی ګرام ورکول کیږي، خو په ورځ کې باید تر لس میلی ګرامه ډوز زیات نه شي. اوله کې څلور میلی ګرامه، بیا چې کله مریض بیا سټول کوي، بیا غایته مواد کوي، بیا موږ ته چې ورته د هر سټول ډیپیکیشن څخه وروسته دوه دوه میلی ګرامه ورکوو. دا دی لوپرامایډ انټي ډایریل کنټرول د سیمپټمز آف ډایریا. بل بسموت سب سلسلیټ دی، یا بسموت چې مخکې هم موږ تاسې یادونه وکړله چې دا اصلي میکانیزم معلوم نه دی، او همدارنګه بسموت چې دی هغه مستقیما انټي مایکروبیل تاثیر لري، او سلسلیټ چې دی هغه د کولمو پروستاګلاندین او د کلورایډ سیکریشن راکموي. سلسلیټ برخه چې دغه د کولموس د کلورایډ سیکریشن یا د کلورایډ افراز او د پروستاګلاندین جوړېدل راکموي. بسموت چې دی هغه مستقیما انټي مایکروبیل دی، دوی سیستمیک نه جذبیږي، یوازې یو فیصد جذبیږي. بسموت سلسلیټ چې دی هغه ښه جذبیږي او د کډنی د لارې اطرا کیږي. د دې دوا استعمال مخکې هم موږ تاسې ویلي په اکیوټ ډایریا کې استعمالوو، یا په ټراولر ډایریا کې موږ بسموت استعمالوو. جانبي عوارض مو مخکې ویلي وه چې دوی ډارک سټول او ډارک ټانګ رامنځته کوي، او پرنل پیلر کې باید استعمال نه شي. که تاسې وګورئ د دې دغه سلسلیټ چې دی هغه د کډنی د لارې اطرا کیږي، نو په داسې مریضانو کې باید موږ چې کډنی پیلي بسموت استعمال نه کړو. همدارنګه نورې دواوې چې دي بایل اسید بایندنګ رایزین دي، چې د بایل اسید سره یو ځای کیږي، دغه دواوې هم موږ په اسهال کې استعمالولی شو. دغه دواوې په تفصیل سره د خیره په لیپیډ لورینګ ډرګ سیکشن کې مطالعه سي. او بل اوکتریوتایډ دی چې دا هم د سټوماتوسټاتین انالوګ دی. اوکتریوتایډ دوا بیا د خیر د هورمونو فارماکولوژي کې استعمال کو. هلته بیا هم بیا به ووایو هغه مریضان چې ایډز لري یا ډمپنګ سنډروم لري یا آی بی ایس لري، د دوی په ډایریا کې بیا ښه دوا چې دغه اوکتریوتایډ دی. نو په همدې سره د هغه درمل چې د اسهالاتو په تداوي کې استعمالېدله پای ته ورسېدله. تر بل درس مو په مخه ښه وخت ولرئ. مننه.